اوس درته نه وایم لګور سي درته په عملی بڼه خایم چې خلک داسې په خپل وری چې سمره خوښ دي مو خو دوی یو خبره کوي چې موږ تاسو میدان ته د دې لپاره ځو چې حسینه چې بیرته واپس راشي نه پوهیږم چې دا دوی ولې داسې وایي نو که په تاسو کې کوم چا لږ څه نه څه انګلیسي زده وي د دې ضرورت نه پوهیږي چې دی کوم چا نه پوښتنه وکړي دا زموږ پرواز دی ایف چی 300 کم ځای ته کابل ته بکسونه چې تاسو ځانونو سره وړئ ګورئ اکثریت بکسونو باندې تاسو خپله شمیره نه ورکړي ضرورت دې ته پیښ نه شي چې تاسو ما سره تماس ونیسئ یا هوایي شرکتونو والا سره خاله خیره بورینګ پاس مو شو او امیګریشن پروسه هم ترسره شوه السلام علیکم دوستانو ستړي مشي علا دیو کې چې روبو یې راتم سر دا تاسو واړه ته پته ده چې په کال کې دوه اختره راځي خو یو اختر چې خلکو ته خاص کر مسافرو ته د دوه اخترونو نه نسبتا زما نظر داسې دی چې دوی په هغه کې ډېر زیات خوښي هغه تاسو ته پته ده چې کم دی اوس درته نه وایم لګور سي درته په عملی بڼه خایم چې خلک داسې په خپله وګورئ چې څومره خوښ دي نو زه روان یم نن د دبي څخه کابل ته زما سفر دی غواړم چې همداسې پر باندې یو بلاګ ویډیو درته جوړه کړم کوشش کوم چې دې کې ځینې اړین معلومات چې سفر لپاره ضروري هغه هم تاسو ته وښایم بل خل خو دبي کې او دبي نړیوال هوایي میدان ته روان یم سره سخیر رحمان او اسماعیل شام را سره دي دوی چون سبا ته وظیفه لري خو بیا دوی ما لپاره تر اوسه پورې ویده شوي نه دي دلته د شپې یوه بجه ده دوی نه ډېره مننه کوم خو دوی یوه خبره کوي چې موږ تاسو میدان ته د دې لپاره ځو چې حسینه چې بیرته واپس راشي نه پوهیږم چې دا دوی ولې داسې وایي خیر نو تاسو واړه موږ سره تر پایه پورې پاتې شي اوس را ورسېدو د دبي نړیوال میدان ته ټرمینل 2 ته کوم چې دوم نمبر میدان دی مشهور دی دا د دې څخه اوسني حالاتو کې آریانا خپل پرواز ترسره کوي کابل ته نو زما پرواز هم د آریانا سره دی بس دا زموږ ڈپارچر ضائع ترا رسید کم زیدنا چې مسافر زی نور ہوا تھا دا ٹرمینل ٹو دیکھا دا اگر زموں کا خلق تیار دلا خیر لو پا رہا خیرات دوی دواړه خو مارو سخت کړل زم زم ټرمینل ته داخلي غوا خانو ټرمینل ته خو داخل شوم ګوره دوستانو دغه انفورمیشن بورډ خو تاسو واړه ګوره د معلوماتي بورډونه یادوم نو که په تاسو کې کم چا لږ څه نه څه انګلیسي زده وي د دې ضرورت نه پیهیږي چې دای کم چا نه پوښتنه وکړي چې زما پرواز دې ځای څخه دې ځای ته د دې شرکت سره د زه څه وکړم لاړ شئ ډایرکټ همدې انفورمیشن بورډ ته دلته خپل پرواز وګورئ هغې ټایم وګورئ چې کینسل شوی بنی یا په خپل وخت دی او که نه دی او کم ځای نه د هغې لپاره مونږ به بورډنګ ترلاسه کړو دغه واړه معلومات به همدې انفورمیشن بورډ کې چې زما پرواز د آریانا سره دی زم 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 چې کوم چې زما پرواز په خپل وخت دی که نه دی ها دا زمونږ پرواز دی ایف جی 302 د آریانا کوډ دی هر یو شرکت خپل کوډونه لري کم ایر وی هغه آر کیو دی او فلای دوبای ایف جی دی
امارات ای کی دی نوم اریو شرکت خپل کوډ لري دلته ز خپل پرواز ګورم دادی د زم پرواز دی اف جی 302 کم زیت کابل ته نو د خپل وخت دی د لپاره چیکینګ ایریا 2 څخه کیږي دا وګوره دا ایریا 1 او دا ایریا 2 دا نو زبا انتظار شم چې زم چیکینګ کله شروع شي نو خپل به ایریا 2 سیمه ته لاړ شم د دې ضرورت پېښ نه شو چې کم چانه پښتنه وکم چې زموږ چیکینګ کم ځای کې دا یا موږ ته کم ځای کې نه بورډنګ پاس راکول کیږي پښتنه کول عیب نه دی خو په هر څه کې پښتنه کول چې ځان پانه پوه چې نو فکر کوم دا خبره سمنی لږ به ځان هم تکلیف کو څه تکلیف دی دا خو تاسو ولي دومره غټ تکلیف ونو زموږ پرواز ته کافی وخت پاتې دی سهار 5 بجې پرواز دی او اوس یو بج یو دېش ته کیږي نو ډیر زیات وخت دی تر اوسه پر بورډنګ هم نه دی شروع خو دلته زه تاسو ته یو شی یادونه کوم هغه د سامان بکسونو باره کې دی کوم بکسونه چې تاسو ځانونو سره وړئ ګورئ اکثریت بکسونو باندې تاسو خپله شمیره نه ورکړي نو د زما بېګونه وګورئ تاسو نه وګورئ دلته ما خپلې شمیرې پې ورکړي او دلته ما خپلې شمیرې پې ورکړي دي نو که چیرې تاسو خپلو بېګونو باندې شمیرې ورکړئ دا به ستاسو لپاره ډیره زیاته پیدا وکړي علامه که چیرې ستاسو بیکونه ورک شي نو په داسې حال کې به ضرورت دې ته پېښ نه شي چې تاسو ما سره تماس ونیسئ یا هوایي شرکتونو والا سره چې ما سامان ورک شوی دی دا وادي که چیرې ستاسو نمبر ستاسو بیکونو باندې نو ډیر ژر کم کس چې ستا بیک وړی یا کم ځای کې پاتې شوي هغه کسان به ستاسو سره تماس ونیسي او تاسو سره به او تاسو ته خپل بیکونه ډیر په اسانۍ سره میلاو شي نو کوشش کوئ چې خپل سامان باندې خپل نمبر حتماً لیکئ خانو لاخیره بورډنګ خو شروع شو دلته یوه یادونه کومه ملګري چې له دوبۍ څخه کابل ته ځي یا د اماراتو څخه نو دوی ته د پی سی آر ټیسټ ضرورت نشته که یې واکسین کړي او که یې نه یې کړي خاله خیره بورډنګ پاس مو شو او امیګریشن پروسه هم ترسره شوه دا ځل امیګریشن کاونټر باندې زیات کسان نه وو ناست زیات اولیت سمارټ ګیټ ته ورکوئ کېدو ما خپله هغه استعمال کړه ډیره اسانه وه کله به هم چې هغې ته داخل شوئ تاسو نو خپل پاسپورټ او یا خپل بورډنګ پاس هغه به مو هلته سکین کړي نو ما خپل پاسپورټ سکین کړ چې څنګه ما سکین کړم مخامخ ما هلته کیمرې ته وکتل کیمرې ته چې ما وکتل نو ماته دروازه خلاصه شوه او زما خروج وشو نو ډیر اسانه او ساده طریقه ده تاسو هم کوشش وکړئ چې همدې طریقې نه کار واخلئ او په اسانۍ سره استعمالوئ شي نو زه خپل بورډنګ پاس وګورم چې ماته پکې کم یو ګیټ لیکلی دی ها ایف فور ایف فور به زه وګورم چې کم یو ګیټ دی نو انتظار به شم الوتکې ته چې تیار شي انشاءالله بیا به زو له خیره څنګه مو خوښه ده انشاءالله د لارې په اوږدو کې به کوشش وکړم چې د الوتکې څخه ښایسته او په زړه پورې منظرې وګورم خاص کر د خپل ګران وطن افغانستان
پورې 2 ساعته او 40 دقیقې دی او ستاسو د سپرلي الوتکه د سمندر د سطحې څخه 1.5 زره فیټه لوړ الوتنه کوي. دوستانو اوس موږ په 1.5 زره فیټه لوړوالي باندې روان یو او دلته ما سره د آریانا هوایي شرکت کرو مینیجر اکبری صاحب د دې څخه زه ډیره زیاته مننه کوم کوم چې د دوی لپاره تیار شوي خواړه یې ماته راکړل. ډیره زیاته مننه غواړم صاحب. آیا تاسو پوهیږئ چې اوس موږ کوم ځای ته راورسېدو؟ دا وګورئ خپل ګران هیواد ته. سیدو کابل ته هم دا اوس اناؤنسمنټ خلاص شو. دا لاندې کې دا ویډیو تاسو ته څنګه څنګه ګټور ته مو شي تاسو په تیار کستی زه غواړم په همدې ځای دې مې اجازه تاسو ته خبر خېشي وي.